ټولو ملګرو ته دې سلامونه وي په دې هیله باندې چې تاسو ټول ملګري به ښه راغلي یو القسیم ته د عادل سدابهار صاحب خواله. زه یم مفتي اظهار الله هلال صاحب دی، داور شاه صاحب دی او عثمان اختر صاحب دی. نو مونږه څلور واړه میلمانه یو او عادل سدابهار صاحب او یوسف صاحب چې دی نو دا قربانه دي. مونږ به د یو غزل مشاعره وکړو. مفتي صاحب د دې مشاعرې صدارت چې دی نو هغه به مونږ مفتي صاحب له ورکو، تاسو به قربانه شئ او مونږ چې دی نو زمانه بغیر نور ټول به اعزازي میلمانه شي. د یو غزل مشاعره به وکړو چونکې صدر صاحب زه به د یو غزل په ځای 15 شعرونه ووایم، 2 شعرونه به یو ووایم او 3 شعرونه بل غزل به ترې جوړ شي. شعرونه دي چې نن سبا ډېر زیات خاندم خوبونو کې، نن سبا ډېر زیات خاندم خوبونو کې، ښکارې جوړې ورځې د جړا راځي او څوک سوالګر فوټپات باندې اوده پروت دی، دا تصویر خو سم د پښتونخوا راځي. څوک سوالګر فوټپات باندې اوده پروت دی، دا تصویر خو سم د پښتونخوا راځي. او چې مړاوې سترګې د جانانه کړې راپورته، زما د زړه په ښار کې هر طرف ته زلزله شوه. او یارانو په وطن باندې مو جنګ دی، تاسو څه شوئ؟ دا ستاسو د پښتو په نوم جذبه څنګه سړه شوه؟ او یو ښکلي ته به نه ګورم قسم مې په قسم و، خو بیا هم عجیبه ده رانه ماته مې توبه شوه. هم په دې شعرونو باندې به عادل سدابهار صاحب ته بلنه ورکړم چې خپل شعرونه را سره شریک کړي. ټول ناول خو زه ستاسو د 3 واړو 4 واړو ډېر زیاته مننه کومه چې او اول درته د عمرې مبارکي تاسو دواړو ته وایم، الله مو عمره قبوله کړه. او چې بیا چې دی نو زما په معمولي وینا باندې تاسو راغلئ زما خواله القاسم بریدې ته، نو ډېره مننه او خوشحاله اوسئ. زه به یو څو شعرونه ووایم. ارشاد جي له زړه مې وویستو په ډېرو عذابونو باندې، له زړه مې وویستو په ډېرو عذابونو، له زړه مې وویستو په ډېرو عذابونو باندې، شور مې تقسیم کړو په زرهاو سماعتونو باندې. او د اقتدار سرود له ټولو سرودونو خوږ دی، د اقتدار سرود له ټولو سرودونو، د اقتدار سرود له ټولو سرودونو خوږ دی، ما ورته ولیدل پټکي په چورلکونو باندې. د اقتدار سرود له ټولو سرودونو خوږ دی، ما ورته ولیدل پټکي په چورلکونو باندې. او په محبت کې د حساب اډونامه نشته دی، په محبت کې د حساب اډونامه نشته دی، زه سجدې نشمارم مولا برکاتونو باندې. په محبت کې د حساب اډونامه نشته دی، زه سجدې نشمارم مولا برکاتونو باندې. او زه ویم رازونه دې آزاد شي د سینو له قیده، زه ویم رازونه دې آزاد شي د سینو له قیده، دا څومره ظلم کوي زړونه په رازونو باندې. او دا د ټوپکو جنگ دی ورک شي خو تپوس کومه، دا د ټوپکو جنگ دی ورک شي خو تپوس کومه، پابندي ولې د سترګو په جنګونو باندې. ډېره مننه. او دلته رښتیا په خوله کې جویا خو توکې به یې نه، دلته رښتیا په خوله کې جویا خو توکې به یې نه، دلته ډېرې جوړ شول د حق په اوازونو باندې. ډېره مننه. دلته رښتیا په خوله کې جویا خو توکې به یې نه، دلته ډېرې جوړ شول د حق په اوازونو باندې. رنګونه نشته ټول رنګونه زموږ سترګو کې دي، رنګونه نشته ټول رنګونه زموږ سترګو کې وي، دا دنیا موږ بدرنګه کړې د رنګونو باندې. او رنګونه نشته ټول رنګونه زموږ سترګو کې وي، دا دنیا موږ بدرنګه کړې د رنګونو باندې. او سدابهاره در نهیر نشي مقام د الوت، سدابهاره در نهیر نشي مقام د الوت، هر عمارت په برازي په بنیادونو باندې. ډېره هر صاحب او تاسو خبره وکړله چې موږ تاسو مننه کوو چې زموږ په وړه بلنه باندې راغلی. نو ستا د سترګو اشاره وي که د چړو په څوکو لار وي در به شمه. اوس په راشو داور شاه صاحب له. داور شاه صاحب هېڅ نه وایې؟ هېڅ هم نه درځي؟ مه کوئ داور شاه صاحب، بس تاسو به ذمه دا شو ډېر واوا کوئ. عثمان اختر صاحب تاسو بس تاسو هم ډېر واوا به وکړئ. یوسف صاحب تاسو څه وایې؟ بس ټیک ته راوځو به صدر صاحب له، خو ستاسو په ذمه دا شو چې تاسو به واوا ډېر کوئ. ټیک ته جي. اوس په راشو مفتي اظهار الله هلال صاحب له چې خوندور شعرونه ترې واورو. نو مفتي صاحب څه به راته وایې؟
ډېره مننه ستاسو. تاسو خو ډېر ګټه سویلې وکړو مفتي صاحب. ډېره مننه ستاسو د ټولو ملګرو، دا ورشاه صاحب او عثمان صاحب، د دې هم مننه چې د خپل مصروفه ژوند نه موږ له وخت ویستو، موږ یې دلته راوړو. او بیا د عادل سدابهار صاحب ډېره مننه، ډېر درناوی راکړو، ډېره مینه یې راکړه، یو ځل بیا د هغې مننه. او غزل درته وایم شاد جي چې مطلب ده عادل سدابهار صاحب د ښکلي مخ به دې له ورایه ننداره وکړمه، د ښکلي مخ به دې له ورایه ننداره وکړمه، که خدای کوله ستا په زلفو کې به شپه وکړمه. مننه. او په ما دې لوبې وکړي اف به قدرې ونه کړمه، خو ستا په سر به د دنیا سره لانجه وکړمه. مننه. په ما دې لوبې وکړي اف به قدرې ونه کړمه، خو ستا په سر به د دنیا سره لانجه وکړمه. او زه خو مفتی یم او تفسیر د مخ کولی شمه، زه خو مفتی یم تفسیر د مخ کولی شمه، په یو نظر به یې د سترګو ترجمه وکړمه. مننه. زه خو مفتی یم تفسیر د مخ کولی شمه، په یو نظر به یې د سترګو ترجمه وکړمه. اول به خدای له لږې منډې ترړې ووهمه، اول به خدای له لږې منډې ترړې ووهمه، بیا به د یار په قدمونو کې سجده وکړمه. اول به خدای له لږې منډې ترړې ووهمه، بیا به د یار په قدمونو کې سجده وکړمه. زه خدای منمه څوک یې هم برابر نه ګڼمه، زه باوري یم په سویرات به هم دمه وکړمه. زه خدای منمه څوک یې هم برابر نه ګڼمه، زه باوري یم په سویرات به هم دمه وکړمه. او زما یقین دی چې زما به شي قبول به مې کي، زما یقین دی چې زما به شي قبول به مې کي، چې یار په څه خوشحالېده زه به هغه وکړم. مننه. زما یقین دی چې زما به شي قبول به مې کړي، چې یار په څه خوشحالېده زه به هغه وکړمه. او هلاله ټوله پښتونخوا به پسې ولیکمه، هلاله ټوله پښتونخوا به پسې ولیکمه، لاس مې خالی دی خو خبره به درنه وکړم. ډېره مننه، ډېره مننه. ډېره د هلال صاحب د دغې خوږو شعرونو نه پس موږ له راکړې اجازت، او تاسو په کمنټ کې مو ولیکئ چې د چا شعرونه مو خوښ شو. د خدای په امان.